اخر هم د افغانستان کرکټ لوبډلې لوبغاړی منیر کاکړ د افغانستان کرکټ بورډ همداشان لوبډل مشر او ورپسې د انډیمولز او کرکټ بورډ رئیس فرخان یوسفزي په اړه له ډېرو پټو خبرو څخه پرده پورته کړه چې د خپلو خبرو کې کومه یادونه کړې ده، څه ویلي دي او له کرکټ څخه زړه تور شوی دی یا نه، ټول په همدغه ویډیو کې معلومات درکو. خو که زموږ یاران ټي وي یوټیوب چینل کوم ملګري تر اوسه نه وي سبسکرایب کړی، د هر ډول سپورټي معلوماتو لپاره یې سبسکرایب کړئ. د افغانستان د کرکټ الف لوبډلې او کورني کرکټ تر ټولو مخکښ توپ وهونکی او وکټ ساتونکی منیر احمد کاکړ وایي چې د افغان کرکټ بورډ د دوه ګوني چلن له کبله اړ دی چې نور د کرکټ لوبو ته د پای ټکی کېږدي. منیر احمد کاکړ چې د خپل کرکټ په کلیر کې د الف لوبډلې ترڅنګ په کورني کرکټ کې هم ښه ځلیدلی دی، نوموړی په کور دننه په ټولو ټورنمنټونو کې لوبېدلی دی چې د هغوی له ډلې په شپږیزه لیګ لیست، غازي امان الله خان، فرست کلاس او نورو کورنیو لوبو کې تل ځان ثابت کړی دی او په دې سیالیو کې تر ټولو مخکښ لوبغاړی هم راغلی دی، خو لا هم د ملي لوبډلې په ترکیب کې د یو لړ تعصبي چلن له کبله نه دی شامل شوی. منیر احمد کاکړ د کرکټ د پرېښودو خبر په داسې حال کې ورکړی چې پرون د افغانستان غوروي کمیټې په نومبر میاشت کې د ویسټ انډیز خلاف د 100 اوریزو او 50 اوریزو سیالیو سفر لپاره 14 کسیزې لوبډلې اعلان کړې چې په دواړو لوبډلو کې منیر احمد کاکړ ته ځای نه دی ورکړل شوی. منیر احمد کاکړ په دې وروستیو یو کال کې له بل هر لوبغاړي په کورنیو سیالیو کې زیاتې منډې جوړې کړې چې ملي لوبډلې ته د هغه نه انتخاب د کرکټ مبصرینو او مینوالو ډېرې پوښتنې راولاړې کړې دي، خو په ځواب کې افغان کرکټ بورډ هیڅ نه وایي او مسؤلین یوازې چوپه خوله ناست دي. منیر کاکړ د توپ وهنې ترڅنګ یو ښه وکټ ساتونکی هم دی چې له 40 زیات اوسط یې 100 اوریزو لوبو کې، نږدې 45 اوسط یې په 50 اوریزو لوبو کې او په څه باندې 15 اوسط یې په فرست کلاس سیالیو کې لوبې کړې دي. تیر ځل هم د ولس په غوښتنه افغان کرکټ بورډ منیر کاکړ ته په اسیا جام سیالیو کې چانس ورکړی و، خو په یاد سفر کې منیر کاکړ ته په یوې سیالۍ کې هم چانس ورنکړل شو او بیرته یې تش لاس هیواد ته راستون کړ. هغه مهال هم ځینو مبصرینو په خپلو تبصرو کې ویلي وو چې منیر کاکړ اسیا جام ته غوره کول یوازې د ولس په سترګو کې خاورې شیندل وو. منیر احمد کاکړ د افغانستان هغه استعداد دی چې څه وخت وړاندې د سپیهر په نوم یوې هندي کمپنۍ هم د نړیوال کرکټ پرته سپانسر کړ او د کرکټ ټول توکي ورته په وخت کې ورکړل شول چې دا په نړۍ کې لومړنی لوبغاړی هم ونومول شو چې د نړیوال کرکټ پرته سپانسر شیپ ترلاسه کوي. د یادولو د خلک به وایي چې ویسټ انډیز خلاف په ټاکل شوي نوملړ کې منیر احمد کاکړ ترڅنګ بهیر محبوب، نورعلي زدران، حشمت الله شهیدي، نجات مسعود، عثمان غني، شهید کمال، شپور زدران، حمزه هوتک او احسان الله جنرال سره هم ظلم شوی دی چې ټیم ته نه دی اخیستل شوی.